السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خیر ده؟ ټیک ټاک کوم جو ټیک ټاک وای کنه د ګرانه باره کې موږ راوتی نو تاسو به څه وای د ګرانو کتونکو ته څه وای؟ یاره بس تاسو ګران کتونکو ته موږ دا یو خبره وکړو چې ګرانی ټیک ټاک راغلی ده خو مل چې کوم دی نو هم صرف دی په طرفې سره روان دی. هغه څنګه؟ نو هر یو کار چې کې سیبه نو غوره لږ په ترتیب سه دی کې لکه قلار قلار کنه. هغه څنګه؟ نو هغه داسې چې هر یو کار چې کوي نو په قلار قلار به کوي. ګوره هغه چې رانیولی دا سیستم نو د دې وجې داسې په قلار قلار دا 15 کاله چې موږ دله ورکړو هلې دی چې ملک په سیټ شي. ملک په انشاءالله چې سیټ شي چې هر یو وي زمونږ یوازې دا نه چې یو دا هر یو باچا چې کوم یو خو چې زمونږ ملکو سره په ترقي او چې موږ ورته په کېږو نو خدای دې هغه یو راوړي. آمین. خو لکه یو شی موږ خو اورو کنه او ګورو وینو یو شی چې دی هغه مثال په مخکې به په سل میلاوېدو اوس هغه چې دی په 200 میلاوي لکه ټیک ټاک ټیک څونه خو د بیزي نه جو دی دا وجه ملګریا هر یو شیز باندې چې کم دی ستاسو خبره ټیک ده خو هغوی چې 10 روپۍ ټیکس لګولی دی نو 10 روپۍ کارخانې لګولې 10 روپۍ هلته بیا دغه والې دوکان والې لګولې دی بیا د هغې نه کرایا والې لګولې بیا چې دې خو راځي نو دا ډېر غټ حساب جوړېږي نو خیر منګ هم سر دیتی که خیر هغوی هم کړی دیتی خو لکه دیتی منګ هم ډېر دیتی لکه داسې کار په کار یاره غریبانان دي خو سودا لگو ګټه ته وکړه خو جیز بند جیز ګټه ته وکړه جیز ګټه پکې او نو لکه هغې سره ستاسو ځانګړي سکې پر کړل نو تاسو خپله ښه پته ده چې بس چاله ورځې نه یو خبره کوي چې ټیکس په پسه چاړې نه کاله په پسه چاړې لاله نو دا چاړه چې دا 13 کوي نه مطلب مې دا دی لکه مه 13 کوي لکه پس چلے گئی کنه خیر ته گزاره کوي نه داغه په وجه بس تاسو نه خرج ډیر کی نه ټیک ته مو کو چاړه پسې کو خیر لکه هر یو شی دې تاسو ته نه سبق خپل پته ده صحیح ډیر باندې نه